السلام علیکم دا شمار خبرونو سره زیم اکرم خان تاسو او ریو بوري شمالي ریو اول د مهمو خبرونو سره ټکی وزیر اعظم عمران خان ویلي چې د کورونا باوجود هم د ملکی معیشت لپاره ښه خبرونه را روان دي. ستمبر کې د بهر ملکی مسافرو ترسیلات زر دواره با دیرش کروڑو ډالرونه زیات شوي. وزیر اعظم یو بیان کې ویلي چې دا ترسیلات زر د ستمبر په میاشت کې 1.5% اگست 2000 نه 9% سیوا شوي دي. وپاخي وزیر اسد عمر ویلي چې د کورونا اضافې له کبله مو بعضې علاقو کې سمارټ لاک ډاون کړی. اسلام آباد کې د منصوبه بندي وپاخي وزیر اسد عمر میډیا ته ویل چې د کورونا په زیاتېدو مو مجبوراً کراچی، اسلام آباد او آزاد کشمیر په بعضو علاقو کې سمارټ لاک ډاون کړی. وپاخي وزیر ریلوې شیخ رشید اسلام آباد کې میډیا ته ویل چې موجوده ګرانی د موجوده حکومت لپاره د ټول نه غټ دښمن دی. حکومت د ټماټر او پیاز په قیمتونو کې اضافې له وجې پیاز او ټماټر ایران نه د درآمد کولو فیصله کړې ده. حکومت نجی شعبو ته د ټماټرو او پیاز دپاره پرمټ جاری کړی. د کوم قانون د سوري لاندې ټایګر فورس ته د ګرانۍ قابو کولو هدایات ورکړې شوي. وزیران د کور ته لاړ شي، د هغوی ډیوټي به ټایګر فورس کوي. دا خبره شیرین رحمان میډیا ته کړې ده. پخوانی وزیر اعظم شاهد خان عباسی ویلي چې که چرته د غداری مقدمه زموږ خلاف درج کیدی شي، نو د حلب خلاف ورزی مقدمه په عمران خان هم درج کیدی شي. هغه ویلي چې بې خبر وزیر اعظم ته د وړو چینو او نورو شیانو د قیمتونو پته هم نشته چې نن سبا ټول ضروري شیان څومره ګران شوي دي. د نن لیگ نه ویستلی شوي اشرف انصاری ویلي چې زه بطور ایم پی د مسلم لیگ نواز کلم کلا مخالفت کوم. اشرف انصاری زیاته کړې چې په 16 اکتوبر ګوجرانواله کې د هوپ پاکستان ریلی نه علاوه به بله ریلی نه وي. اپوزیشن ته به انتظامیه او عوام دواړه د جلسې کولو اجازت ورنه کړي. سپریم کورٹ وزیر اعظم عمران خان ته نوټس جاری کړی. جسٹس قاضی عیسی د کیس اوریدنې نه وروستو ریمارکس ورکړي چې عمران خان د سیاسي جماعت تقریب دپاره سرکاري عمارت څنګه استعمال کړی. عدالت ویلي چې د کنوینشن سنټر پیس ادا کړی شوی او که نه. افغانستان کې بم دماکه شوې نتیجه کې د لسو پوځیانو په شمول 14 کسان مړه شوي دي. پیښه په صوبا سرای پل سیمه کې رامنځته شوې پورسز علاقه پلا ورقه کې اخیستي. د پاکستان پیپلز پارټي چیرمین بلاول بوټو ویلي چې د عمران خان سلیکټډ حکومت په عوامو بوج جوړ شوی. د پی ډی ایم د 13 اکتوبر جلسه به د حکومت خلاف ریفرینډم ثابتېږي. ایران کې د ګیس خارجېدو له وجې دماکه شوې دماکې په نتیجه کې 15 کسان مړه شوي او 9 ژوبل شوي دي. یوکراین نه غنم را رسېدلي دي. نن یې سپلای شروع شوې ده. 55 زره میټرک ټن د غنمو سپلای نن نه خیبر پښتونخوا ته د شروع کېدو فیصله شوې ده. د لاهور په تانه شاهدره کې گرفتار د غلا مرزم هسپتال کې سا ورکړې. د مړ شوي کس وارثانو په پولیس د تشدد او قتل الزام لګولی. د پاکستان پخوانی صدر اسیف علی زرداری د طبیعت په خرابېدو هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. بلاول پټو په خپله هسپتال ته بوتئ. د ټیسټونو وروسته به ورته ډاکټران علاج تجویز کوي. کراچی کې د محتمم جامعه فاروق یا مولانا عادل خان د قتل تحقیقات جاری دي. په دا حق لا تفتیشي ټیم ویلي چې ملزمانو د مولانا عادل خان د کورنګۍ د دارالعلوم راوتلو نه وروستو څارنه کړې. کراچی کې د امن او امان خرابېدو امکان له کبله یو میاشت لپاره انتظامیه د موټر سایکل په ډبل سواری پابندي لګولې وه. ولی بل طرف ته محکمې داخله سند د موټر سایکل په ډبل سواری نوټیفیکیشن واپس اخیستی. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلي چې د سرکاري ملازمینو د برتۍ عمل دې تیز کړی شي. وزیر اعلی ویلي چې د پوري برتۍ دپاره دې صوبایي پبلک سرویس کمیشن کې اصلاحات راوستلی شي.
کوهات کې 15 کسان قتل کړي شوی دي مخالف پرې په گاڑی کې پدلون کو دز کړي د ډز په نتیجه کې یو کور سلور کسان په حق رسیدلی د مخالف پرې نه هم یو کس وجلې شوی په حق کې د مړو تعداد 15 تا رسیدلی دی سواګې په پولیس موبایل دز شوی د ډز په نتیجه کې د پولیس یو اهلکار جوبل شوی دی پولیس لخوا په جوابي کاروایي کې حمله کوونکي هم په موقع وجلې شوی دریم ورځ ولادت چې لمومن کې د مسافر کوچ الټه کېدو لکه بلا یو کس په حق رسیدلې او شپږ جوبل شوي وو پېښه د تېز رفتارۍ لکه بلا رامنځته شوې وه د حاضل باجوړ پاټک صدیق آباد وړو ډېکو کې د وړو په نشوالي عوامو د پاټک صدیق آباد په مقام سړک د هر قسمه ټرېفک دپاره بند کړی وو عوام د وړو په ډېپو کې د وړو په نشوالي فکرمند شوي وو او د وړو په نه ملاوېدو یې د افسوس څرګندونه کوله دا شمال لري قدرمند اوریدونکو او کتونکو دا د خبرونو سرټکی د خبرونو تفصیل خو دی وړي د مینه رستو کتا سو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعیاتو لوبو او موسم خبرونه اوریدل او قتل غواړي نو د شپې پاتو لس او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 89.8 اف ام اوریدل شي دمن رسته یو ځل بیا هر کله اوس د خبرونو تفصیل وپاخي وزیر اسد عمر ویلی چې د کورونا اضافې له کبله مو په بعضې علاقو کې سمارټ لاک ډاون کړی اسلام آباد کې د منصوبه بندۍ وپاخي وزیر اسد عمر میډیا ته ویلي چې د کورونا په زیاتېدو مو مجبورن د کراچۍ اسلام آباد او آزاد کشمیر په بعضو سیمو کې سمارټ لاک ډاون کړی اسد عمر ویلي چې د عوامو تعاون نه بغیر موږ د کورونا په ختمېدو کې نشو کامیابېدی عوامي تعاون به ضروري وي هغه ځای ته کړی چې د تیرو دو دریو هفتو نه د کورونا په کیسونو کې اضافه روانه ده چې د کابل دوباره بعضو سیمو کې د سمارټ لاک ډاون فیصله شوې د ریلوې پاک وزیر شیر رشید اسلام آباد کې میډیا ته ویلي چې موجوده ګرانی د موجوده حکومت دپاره د ټول نه غټ دشمن دی شیر رشید زیاته کړې چې عوام د عمران خان نه نفرت نه کوي بلکې عمران خان سره د ګرانی د وجه عوام مخالف شوي دي شیر رشید ویلي که عمران خان ګرانی ختمه کړه نو اپوزیشن د حکومت خلاف په جلسي جلوسونو هیڅ نشي کولی شیر رشید ویلي چې زه همیشه د غریبانانو آواز اوچتوم او دغه شان به د غریبانانو د ترقۍ دپاره خپل کوشش جاري ساتم حکومت د ټماټر او پیاز په قیمتونو کې اضافې له وجې پیاز او ټماټر ایران نه د درآمد کولو فیصله کړې ده حکومت نیجی شو بوتا د ټماټرو او پیاز د لپاره پرمټ جاری کړي د قومي اداري پرای فراغ ترجمان مطابق د پیاز او ټماټر په قیمتونو کې کمی د لپاره یو میش د لپاره درآمد کوونکي چې څومره پیاز ټماټر درآمد کوي نو پابندی پرې نشتا درآمد کولی شي د کوم قانون د سوري لاندې ټایګر پورس ته د ګرانې قابو کولو هدایات ورکړې شوې دي وزیران دی کورته لاړ شي د هغوی ډیوټي با ټایګر پورس کوي د ټایګر پورس په اختیاراتو د پاکستان پیپلز پارټۍ د تحفظاتو اظهار کړی سینیټر شیر رحمان ویلي چې ظهیراندوز او مافیا د حکومت خپل کسان دي د سرکاري نوټس په اخیستلو سره ګرانی کې نور هم اضافه شوې ده هغې زیاته کړې چې دوه نیم کاله پس هم د ګرانی ذمهوار تېر حکومتونه یادول کېږي پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی ویلی چې کچرتا د غداری مقدمه زموږ خلاف درج کیدی شي نو د هر خلاف ورزی مقدمه په عمران خان هم درج کیدی شي هغه ویلی چې بې خبر وزیر اعظم ته د وړو چینو او نور ضروري شیانو د قیمت پتا نشته چې نه سبا ټول ضروري او بنیادی شیان څومره ګران شوي دي چې عوام یې د اخیستلو توان نه لري او معاشي صورتحال ډیر خراب شوی هغه ویلی چې د نیب کیسونه اوس وروستو پاتې شوي دي حکومت اوس د غداري کیسونه جوړوي هغه ځای ته کړي چې حکومت څومره ګرفتاریانې کولی شي او دې کړي موږ یېرېدو والا نه یو هغه ځای ته کړي چې عوام به ضرور د ګجراواله جلسه کامیابه وي با
بل طرف ته گورنر پنجاب چودري سرور ویل چې احتجاجونه مونږ هم کړي خو حکومتونه برقرار پاتې شوي چې عوام مونږ د 15 کالو لپاره ټاکلی یو خپل وخت به پوره کړو. په دا حقله معاون خصوصي شهباز ګیل ویل چې شاهد حقان عباسي د ایل این جی په ګران لوز نامو کولو کیس نه تښتېدو کوشش کوي د واویلا په ځای دې د لوټمار حساب ورکړي. د 1993 اشرف انصاري ویلي چې زه په تور ایم پی ای د مسلم لیگ نواز اولم کلا مخالفت کوم. اشرف انصاري زیاته کړې چې په 14 اکتوبر په ګوجراوال کې د حبې وطن پاکستان ریلی نه علاوه بله ریلی نه وي. اپوزیشن ته به انتظامیه او عوام دواړه د جلسې اجازت ورنه کړي. موږ به هیڅکله اپوزیشن داسې پروګرام ته نه پرېږدو چې هغه د ادارو خلاف وي. د ګوجراوال انتظامیه د پی ډی ایم جلسی بینرې لرې کول شروع کړي دي. د ګوجراوال ایډیشنل ډیپټي کمشنر ویلي چې په بینرو لګولو د درو میاشتو لپاره پابندي ده. د نون لیګ نه د وتلي شوي اشرف انصاري تر اوسه پورې ټولې بینرې موجود دي. لیګ ایم پی ویلي که په بینرو لګولو ټکس وي د هغې ادا کولو ته هم تیار یو. بل طرف ته وفاقي وزیر پوهاد چودري ویلي که بینر وي او که بورډونه بل دې ته پیس ورکول کیږي. پوهاد چودري ویل چې اپوزیشن دې د مفت عادتونه ختم کړي. سپریم کورټ وزیر اعظم عمران خان ته نوټس جاری کړی دی. جسټس قاضي پایز ایساد د کیس اورېدنې نه وروسته ریمارکس ورکړي چې عمران خان د سیاسي جماعت تقریب دپاره سرکاري عمارت څنګه استعمال کړی. عدالت ویل چې د کنونشن سینټر پیس ادا کړی شوی. بعد یو نظر کې وزیر اعظم په ذاتي حیثیت سره په پروګرام کې ګډون کړی. د وزیر اعظم معیار دومره کم دی چې ځان د یو سیاسي جماعت سره وتړي. دغه معامله د سود نوټس دپاره چیف جسټس ته لیږلې شوې ده. عدالت وزیر اعظم ایډوکیټ جنرل او اټارنی جنرل ته نوټس جاری کړی دی. نوټس کې تپوس شوی چې د کنونشن سینټر د بوکینګ دپاره د پیس ادایګي شوې وه او یا نه. افغانستان کې بم دماکه شوې نتیجه کې د لسو پوځیانو په شمول 11 کسان مړه شوي دي. پیښه په صوبه سرای پل سیمه کې رامنځته شوې ده. پولیس علاقه په ولکه کې اخیستې د افغان صوبې سرای پل کې د سړک په غاړه یهودي شوي بم چاودنې له کبله لس پوځیان او درې عام وګړي مړه شوي دي. د افغان میډیا مطابق د بم چاودنې نه وروسته پولیس ټوله علاقه په خپله نگرانۍ کې اخیستې او سرچ آپریشن یې شروع کړی دی. د پاکستان پیپلز پارټي چیرمین بلاور بوټو زرداری ویلي چې د عمران خان سلیکټډ حکومت په عوامو بو جوړ شوی دی. د پی ډی ایم په 13 اکتوبر جلسه د حکومت خلاف ریفرندم ثابتېږي. بلاور بوټو زرداری د کراچۍ کوارډینیشن کمیټې اجلاس ته ویلي چې د عمران خان حکومت په عوامو مسلط کړی شوی دی. پی ټی آی صرف ګرانی لا ترقی ورکړي او عوامې د مشکلاتو سره مخ کړي دي. ایران کې د کیس خارجېدو له وجې دماکه شوې ده. دماکه په نتیجه کې 15 کسان مړه شوي او نه جوبل شوي دي. دماکه د خواس خار مارکیټ په یو رهایشي عمارت کې رامنځته شوې ده. د ګیس دماکه له کبله دوه رهایشي عمارتونه هم په مکمل توګه تباه شوي دي. مارکیټ کې نږدې دوکانو ته هم سخت نقصان رسېدلی. یوکراین نه غنم رارسېدلي. نن یې سپلای شروع شوې ده. 55 زره میټر ټن د غنمو سپلای نن نه خیبر پښتونخوا ته د شروع کېدو فیصله شوې. پیپاکی حکومت یوکراین نه د غنمو دوه راتلونکي جهازونه هم خیبر پښتونخوا ته د ورکولو فیصله کړې ده. خیبر پښتونخوا کې د وړو کمی پوره کولو لپاره په صوبایي حکومت د یونین کونسل په سطح د وړو سپلای فیصله کړې ده. په دا حقله د مکمل خوراک حکامو د غنمو رارسېدلو تصدیق کړی. د لاهور په تانه شادر کې گرفتار د غلا ملزم هسپتال کې ساور کړی ده. د مړ شوي کس وارثانو په پولیس د تشدد او قتل الزام لګولې. وزیر اعلی ته د انصاف اپیل کړی. سی سی پی او لاهور د پیښې نوټس اخیستې. د ډی ای جی انویسټیګیشن په مشرۍ کې انکوایري ټیم جوړ کړی شوی دی. کراچۍ کې د محتمم جامعه پاروکیا مولانا دل خان د قتل تحقیقات جاری دي. په دا حقله تفتیشي ټیم ویلي چې ملزمانو د مولانا دل خان د کورنګۍ د درلو مراوتلو نه وروسته څارنه کوله او تېر ورځ مولانا دل خان د ډزو په نتیجه کې شهید کړی شوی و چې ډرایور هم ورسره شهید شوی. کراچۍ کې د امن او امان خرابېدو امکان له کبله یو میاشت لپاره انتظامیه د موټرسایکل په ډبل سواری پابندي لګولې وه.
ولی بل طرف تا محکمی داخل سن دا موٹر سیکل پا ڈبل سواری نوٹیفیکیشن واپس آخستے یاد دی چی حکمت سن کراچی کی دا امن آمان پا خرابی دو او جرمونو اضافی لکا بلا دا موٹر سیکل پا ڈبل سواری پابندی لگولی وا دا خیبر پختونخوا وزیرالا ویلی چی دا سرکاری ملازمینو دا برتای عمل دی تیز کلیشی وزیرالا ویلی چی دا بوری برتای دا پار دی صوبائی پبلک سرویس کمیشن کی اصلاحات راوستلیشی وزیرالا دا یا چیوی اداری دا ممبرانو تعداد کی دیزاپی او مالی خودکپیلی بارا کی هم پیسلا کردی پا دا حقلا وزیرالا دا کابینی کمیٹی تا دا یومیش دنه دننه د سپارشاتو پیشکولو حکم ورکړی دی وزیرالا په کابینه کمیټه کې معاون خصوصي کمران بنگش هم شامل کړی دی وزیرالا ویلي چې ټولې محکمې دې د برتیانو دپاره ریکوزیشن راولیږي وزیرالا محمود خان د کمیشن او ایټا مستحکم کولو دپاره لوس کړی کوهاټ کې 15 کسان قتل کړی شوي دي مخالف پریپګاړو کې پتلونکو ډزې کړي د ډزو په نتیجه کې د یو کور څلور کسان په حق رسېدلي دي د مخالف پریق نه هم یو کس وژلی شوی پیښه کې د مړو تعداد 15 ته رسېدلی دی د پیښې وجه پخوانی دښمني ښودلې شوې ده د کوهاټ ګمبټ علاقه ناکبن کې دښمنۍ له کبله د ډزو په نتیجه کې غمجنه پیښه رامنځته شوې چې له کبله د یو کور څلور او د مخالف پریق نه یو کس مړ شوی دی درې ملزمان په تیښته کې کامیاب شوي دي موټر کېدونکي مقتولین ابراهیم امین میکایل او مجاهد د رشته دار د جنازې ادا کولو نه وروسته کور په لور روانو چې په لاره کې د ډزو ښکار شول علاقې کې د پیښې سره د ګډوډۍ رامنځته کېدو خطرې له کبله پولیس غټه نفرې متاثر علاقې ته لیږل شوي پولیس د ملزمانو د ګرفتارۍ دپاره چاپې لګول شروع کړي دي سوات کې په پولیس موبایل ډزې شوې د ډزو په نتیجه کې د پولیس یو اهلکار جوبل شوې پولیس لخوا د ډزو په نتیجه کې حمله کوونکي هم په موقع وژل شوې دي د سوات پولیس علاقه کې سرچ اپریشن شروع کړی د پولیس موبایل حملې پیښه د ضلع سوات په منګلور سیمه کې رامنځته شوې وه درې ورځې وړاندې ضلع مومن کې د مسافر کوچ ولټکېدو له کبله یو کس په حق رسېدلی او شپږ جوبل شوي دي په جوبل شو کې دوه زنانه هم شامل دي کوچ د تیز رفتارۍ له کبله د حادثې ښکار شوي وو د حادثې پیښه د ضلع مومن علاقه بینخیل تحصیلي ساپي کې هغه وخت رامخته شوه کله چې کوچ د پیښور نه باجوړ ته را روان وو تیز رفتارۍ له کبله د هفتې په شپه د حادثې ښکار شوي وه د کوچ الټه کېدو سره یو کس په موقع په حق رسېدلی وو د دې نه علاوه پیښه کې د دوو زنانو په شمول شپږ کسان جوبل شوي هم دي د حق رسېدلي امیر اعظم خان ولدی وزریب تعلق د سلارزی باجوړ سره وو د جوبل کسانو تعلق د باجوړ او مومن سره خودلې شوې دی د پیښې ځای کې د ضلع مومن پولیس او ریسکیو 1122 امدادي کاروایانې تر سره کړې وي د ضلع باجوړ پاټک صدیق آباد روډ ډیپو کې د وړو پنیشوالي عوامو د پاټک صدیق آباد په مقام سړک د هر قسمه ټریفیک د پاره بند کړی وو عوام د وړو ډیپو کې د وړو دیشوالي په وجا فکرمن شوي وو او د وړو په نه ملاوېدو یې د افسوس څرګندونه کړې د وړو پریشانۍ کې راګیر شوي عوامو د ضلع انتظامیه او د خیبر پښتونخوا د صوبایي محکمې خوراک نه د وړو کمی ختمولو دپاره مطالبه کړې ده د احتجاج کوونکو وینا وه چې روزانه د وړو ترلاسه کولو دپاره د وړو ډیپو ته چکرې لګوو خو ډیپو کې وراته اوړه نه ملاوېږي چې له وجې عوام د مشکلاتو سره مخ شوي دي د شمال ډېرو قدرمندو اورېدونکو او کتونکو خبرونه به جاري وي خو یو وړه دمه شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اورېدل یې مه هېروئ شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمایز او نړیوال معلومات ترکوي کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223 یعنی 09422224333 اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ
کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپله رای په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. ہاں بچے، گال غال تکا ایمبولنس روان دی، بیماران پکی دی اسپتال تولی. شاباش بچے. بچے کله چې هم موږ د ایمبولنس آواز واورو نو لازم ده چې د سړک نه غاړې ته شو. کیدای شي بچیا زموږ دغه کار د یو انسان ژوند بچ کی. د شمال ریډیو د اولیسی خدماتو سانګي لاره خوا اوریدو. د خپلې مورنۍ ژبې د لارې چینی ژبه زده کړئ. د شمال ریډیو نه د هفتې په شپه 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شاه خالد سره. اٹھو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخے عمرہ کی در و دیوار ہلا دو، معاشرتی اور تعلیمی آگاہی کی آواز شمال ریڈیو کی نشریات، قومی و علاقائی ترقی کے لیے کوشاں شمال اور ریڈیو کی نشریات سنیے اور اپنی آراہ سے آگاہ کیجیے. ترقی اور خوشحالی کی آواز شمال ریڈیو کی آواز، شمال ریڈیو 98.6 ایف ایم. السلام علیکم، زیم وحید خان او تاسو اورید خپل خوخی ریډیو شمال ریډیو. گرانو مینوالو، شمال ریډیو راوړی تاسو د پاره پروگرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټه باندې په روانو چارو، رسم و رواج، تاریخ، پښتو ادب، کلتور او تاریخي ځایونو، د پښتون اولس د سپیزلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې. لټون پروگرام واوري او د خپل پرون، نن او سبا نه ځان خبر وساتئ. د پرم نه خوشاله مینې، رورولۍ او پښتونولۍ نه ډکې معاشرې جوړولو لپاره خپل اولس بیدار کړئ. زمونږ آواز ستاسو آواز. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز، اورېدل یې مه هېروئ. شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433، یعنی 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسٹال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رای په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم.
شمال ریڈیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مهروي. شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال سیمایز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333 یعنی 09242224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولی شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلي نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپله رای په 44 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 FM.